د حج د قبلېدو درې نښې علماو ذکر کړي چې دا درې نښې دې پکې ولیدې پوه شه چې د حج قبول دی او که دا درې نښې پکې نه نو حج به نه قبول یو نښه خو هغه دا ده چې هغې باندې مونږ ته پته نه لګي هلته چې دا جمرات ولي دا شیطانان چې ورته وایي په کومو کاڼو نو کتاب لیکي دا کاڼې غیبېږي اخو په لکونو کاڼې وي ډېر څلوېښت لکه حاجیان چې یو حاجي اووه کاڼې ولي او درې ورځې ولیدې نه خو غر جوړېږي لیکن چې ته ورشې ویې ګورې ده په خپله ورغلې ما لاندې کتلې نو یو شکری یا دوه شکری کاڼې پرتې باقي دي یا دې زمانه کې به زیات تر چې پرتې نو د یو لوډر برابر به پرتې نور نشته ختم دا څه شو وایي چې د چا کاڼې غیب شو دا د ده د قبولیت نښه ده او که د چا کاڼې غیب نه شو نو دا حج یې نه دی قبول نو دغه کاڼو خو پته نه لګي چا غیب شو د چا نه اخو معلومات نشته لیکن دا دوه نښې نورې واورئ یو نښه دا ده چې دی راشي نو بیا اړه کېږي دا د قبلېدو نښه ده چې آینده که الله شي نو په اړه کې به یې خاره ښي خدای چې بیا حج نه لاړ چې دا خلک ځي دی به ورپسې خفی یاره زم داسې یو کال تلیم او که سخت کال بیا خدای توفیق را کړی و تلیم دوباره به یې هلته اړه کېږي دا د حج د قبلېدو نښه ده او که بیا اړه نه کېده نو پوه شه چې حج یې نه دی قبول دا څوک چې دغه دی د سختو ذکر کوي کوم عمل دا سره چې هغې کې سختي نشته زه وایم هلته بس خلک وایي یاره جي سمه ګرمي وه ټوله دنیا مړه کېده یاره جي او پیاده مزلې مې پکې خپې مې پکې وپړسېد او خپې مې پکې پولی شوې یاره جي ګاډو کې ځای نه و او دا پیاده و ډېر ګران کار دی هغه یو چاته وی حج دی وکړه وی ډېر ګران کار دی وی خدای دې درته نه ښایي بل وی ډېر ګران کار دی خدای دې ته ساته زما وی هسې د 14-15 لکه روپۍ ولګولې او ډب ته دې وغورځولې خوار چې تش مولې لاړې او تش مولې راغلې دا ستا خبرې دي هسې تاسو نه تپوس کوم تاسو خو زمیندار خلک یې اکثریت نو په دې 10 بجې 11 بجې کې دا ګوډ ګران دی او که دا حج ګران دی ګوډ ګران دی او دا په نیمه شپه چې پاسې او بخور کې او دا 10-11 بجې په سر کې د څادر اچولې او چاري دي په اوږی او دا بخور کې دا للون چې کې او دا تلی چې اړی اوس خو ټیکټرې دي یوې چې به دې کولې اوس خو ترېشل هم ګران کار دی ولې د غنمو لو اسان کار دی په دې ګرمۍ کې او پخوا به یې غوبلې کولې په غویانو باندې په خدای یقین وکړه غویان موږ پخپله کړي دي موږ ورته ولاړ به او بیا به یې واڼې کولې واڼې نور ته به ولاړ و هوا ته هغه شی به ورسره او په هغې به یې دا غنم بادول راشپیل به یې ورته ولې دا بټیاري غریب چې تاله روجې پخی او په دې اوړي کې د دیګونو غاړې ته ولاړې دا آسان کار دا کم سړی چې په 400 په 500 په تورنځو کې تنور په غاړه ناست دی او د په تنور ډوډۍ پخی دا آسان کار دا د ریړۍ مزدور چې دا په ریړه کې سامان وړي او دا غریب ورسره په دې نور روان دی آسان کار دا دیوال چې وایي ګیلکار او مزدور او په دیوال په سر غریب ناست دی دا آسان کار دا پلسترې چې کوي آسان کار دی کوم کار آسان دی ما ته وایه خو د دنیا کار کې پیسه ده نو ما ته ګران نه ښکاري ګران کار دی خو ما ته ګران نه ښکاري او په حج او په عمره کې ثواب دی پیسه پکې نشته نو ما ته ګران ښکاري ډېر ګران کار دی څه ګران کار دی اس ګران هم نه دی ډېره سخته ګرمي ده ولې ګرمي دلته نشته مونږ هم وایو ګرمي ده بالکل سخت کال په حج کې ډېره ګرمي وه نو مونږ خلکو کې د پښتنو متل دی وایي که جلنده دی پلار ده خو پوان نو خلک وارته نه دقه رنګ زمونږ خلک هلته تلوار کوي نو سر وخوري ټول پکې مړه شي ولې تلوان کوي نو ګرمي خو دلته هم داسې ګرمي ده په ټوله دنیا کې دې ورځو کې ګرمي ده حج په اړه کې نو اړه کې خو ګرمي وي یقینا مدینه منوره کې هم ښه ګرمي وه مکه مکرمه کې هم ګرمي وه په منا کې هم ګرمي وه په عرفات کې هم ګرمي وه خو اسباب شته که نه دلته بجلي ټکه ټوکه خلک هلته تالونه کوي بجلي نشته هلته بجلۍ کې یو سیکنډ بنوالي نشته هلته په بلډینګ کې هم بجلي په اے سی دی هلته په حرم کې هم اے سی دی نو اسباب شته نو ما هلته ملګرو ته وایي چې د خدای خاطر وکړې د حج سختۍ خلکو ته مه بیانوئ دا سختی خو په هر شي کې شته یو غنم کې ته زرغونه څونه سختو باندې غنم کور ته راوړې سړی چې دکانداري کوي په اسانه کوي دا پېښور کې په دې شا باندې دا پنډونو والا غریبانان دا پیټې کې وړي دا آسان کار دی رزق ګټل آسان کار دی دا قصاب غریب په نیمه شپه پاسې څاروی لالی څونه ګران کار دی نیمه شپه هر پېشمني پاسې او کب کار ماته ووایي چې هغه آسان دی هر کار ګران دی خو د دنیا کار ته مونږ ګران نه وایو او د دین کار ته مونږ ګران وایو ولې په هغې پیسې نه میلاویږي او په دې پیسې میلاویږي نو د حج د قبلېدو یو نښه دا ده چې بیا بیړه کېږي دته به هغه ګران نه ښکاري لکه 2 څیزونه زمونږ باباجي مولانا شهزاده صاحب رحمت الله هغه به 2 څیزونه دي چې سړي نه پې پیسې هم ځي او کړېږي هم پکې او بیا هم پې سړی خوشحاله
هم پیسې دي هم کړه او بیا هم خوشحاله یو واده په واده کې سړی نه پیسې هم دي بلا پیسې دی لګي مہر بم ورکې او ډوډۍ بم کې او جامې بم علي څونه پیسې لګي او په هغه پیسو لګولو سړی خپني خوشاله او بل کړهو پکې څومره دی خلکو ته بغیر دی او ستونه بکې او دلته منډې ولته منډې او بیا هم سړی خوشاله دغه رنګ حج دی حج کې به پیسې هم لګي او کړهږي بم او بیا بم خوشاله او که په کوم واده چې پیسې لګي او خپه او په کوم واده چې کړهږي او خپه نو دا واده په حقیقت کې نه دی خزه دې نه دا خواخه خزه دې نه دا خواخه پلار در پشا کړی یا مور در پشا کړی نو د طبیعت ګونجي پیسې لګيږي او کړيږي او خپای د قرانګي په کوم حج کې چې ته او کړيږي او پیسې ولګي او خوشاله نه نو دا حج نه دی خدای د خدای په نس قبول نه دی بس دې بل نه خشوا چې بیا بیا لکېږي چې خدایا ک بیا لاړ نو دا د قبولیت نه او ک بیا بیا نه کېده او خدای رته ساته او ډېر ګران کار دی مړه بس یو ظلم کړی دی یا رب نشوتلې نو بس پته ولګېده چې دې سړی د تشمولې تلې او تش سوټې راغی او حج قبول نه درې معنا خیسه درونو درې مموره درې مدا چې د مخ کې نه به عمل خي کله مخ کې نه عمل خنو نو پوښتنه چې حج نه دی قبول مخ کې چې کم عمل کو مخ کې مونږ اکا دوکا بنه کو اوس پورا کوي مخ کې به جمع لنه توس پورا جمع منزل مخ کې به کله کله دروغ یو ته دروغ نه ځان ساتي مخ کې به کله کله دوکا کولا او د دوکې نه ځان ساتي بس حج قبول او کله مخ کې نه عمل خنو نورم خرابو مخ کې به په یو بالټي کې یو لوټه او با چولې په پایو کې اوس پکې دوه لوټې اچي ورګه چې د حج غ پیسې پکې را سر کو پتاو لګي چې تشمولې تلې دی تشمولې راغله هغه یو پور انسپکټر والو پلارته یو تلوا د یو دکاندار هغه چک کوله نو تل چې چک کوله نو هغه تلبا یو طرف ته شي درون خو بل طرف ته سپک خو هغه ویل کدا څه مسله ده نو ویتله ده پارسنګ پکې نشته دا ولی یو خوا دونو بل خواس پکې دکاندار یې رسېب دغه ستا مخ کې د موسو وایو ما خو پکې څه پارسنګ مارسنګ نه کوټه کړ یار هغه چې قتل هغه پور انسپکټر حیران نو یو وجی صاحب را روان برګرومان لیوان اول هغه انسپکټر صاحب ولې حیران وي دې تل ته حیران یو خاصي درون خې بل خواس پک خې او پارسنګ هم پکې نشته وې زبرته ويم کنه وېسا وې د تل دا ډنډه یو طرف ته یو دوه سوتره وګده ده او بل طرف ته یو دوه سوتره لانډه ده نو اخلي په یو طرف او خرسي په بل طرف او اجي صاحب تا څه پته لګي ته څه خبره و امام ډیرو مردالو بکړه جلد راځي بشیر جان لچا سوق ورک بشیر جان وته ما جی مړ دکړم الکه بشیر جان ته پستر ګړون دي تاسو څنګه او پیجندم چې دا جیما چې تا ماته وی اجی مړ دکړم وې دا سوق دې دا جانو دی نو دا اجی چاړه لګه تیرې خپکهږي ما چاړه لګه تیرې نو کده مخ کې نه چاړه نورم تیرې کړي وا ها پتاو لګی دا چې دا حج قبول نه کده مخ کې نه عمل خرابو حج قبول نه او کده مخ کې نه عمل خو مخ کې چې څنګه عمل کاو دې د عمل دا غینه نورم مزیدار دی خشته دی د صحابه په شان عمل موږ نشو کولای غلطه به موږ نه کیږي ضرب توبه او باسو ګناه به کیږي ضرب د الله نه معافي غواړو ساتم چې دې ګیر پیغور سوکرانه چې ما حج کړی دی نو زه به ځان د ګناه نه ساتم چې ما له څوک د حج پیغور نه نو اجي صاحب د حج د قبلېدو نه خبله ده د حج د قبلېدو چې دی به د مخکې نه خپل عمل بهتری به خشته عمل به کوي مخکې عمل کمزور اوس به ښه کوي مخکې ګناه کوله اوس به توبه وباسي مخکې به اکدو کدو ګناه کوله اوس به مکمل د ګناه نه ځان ساتي نو چې دا درې نښې راغلې غړومبی خو پته نه لګي خو بیا بیا حج ته لکېده او عمل یې د مخکې نه ښه شوی نو دا حج مبرور دی دا مقبول او که نه د مخکې نه عمل نورم خراب و نیکی هغسې نه وه چې څنګه مخکې و د هغې نه نورم خرابه وه عمل یې نورم خراب او بیا بیا حج تړه نه کېده نو بس دې اسې تللی دی او اسې راغلی دی حج یې نه دی قبول نو حج مبرور دغه شو نو حضور پاک فرمایي الحج المبرور لیس له جزاء الا الجنه چې د مقبول حج بغیر د جنت نه بل اجر نشته چې حج یې وکړه نو دی به نیغ په نیغه جنت ته ځي او دقه حج چې دا ما درته کوم د دې حج صفت وکړه چې دا حج یې وکړه رجع کیوم ولدته امه دی به داسې واپس شي د بیت الله نه لکه د مور نه چې کوم انسان پاک پیدا څونه قیمتي شی شو حج و سره به لږ ځان ساتي